سرخط خبرها در برنامه امروز تلویزیون آشنای صدای آمریکا. خوشبینی ایالات متحده آمریکا و تداوم پروسه مصالحه در افغانستان با وجود وقایع اخیر خشونت بار در کابل و تنش‌ها میان افغانستان و پاکستان. تعهد ایران به مقاومت در برابر نفوذ ایالات متحده در آن کشور ولو توافق هسته‌ای مورد تصویب قرار گیرد یا خیر، و ایجاد انجمن والی‌های افغانستان طی محفل در کابل. تیم رئیس جمهوری پیشین کشور با استفاده از این فرصت به حکومت چه پیامی داد؟ با تلویزیون آشنای صدای آمریکا خوش آمدید. سلام بر شما، احمد فاضل لامی هستم با برنامه امروز سه‌شنبه 27 حسد سال 1394 شمسی از شهر واشنگتن دی سی. در این برنامه خبری از نشست مفتیهای بزرگ جهان اسلام در قاهره و بحث آنان روی خطرات افرادگرایی خواهیم داشت. اظهارات تازه رهبر ایران را در مورد مقابله با نفوذ آمریکا خواهید شنید و همچنان تازه‌ترین گزارش‌های دیگر را تقدیمتان خواهیم کرد. اما نخست خبری از افغانستان. در نتیجه درگیری میان نیروهای امنیتی افغان و پاکستانی در ولایت کنر، دو سرباز افغان کشته و 10 تن دیگر به شمول 3 غیر نظامی زخمی شدند. در این درگیری که از چاشت دیروز تا شام ادامه یافت، چندین دکان، یک هتل و یک مسجد هم در بازار دو کلام ولسوالی ناری در نتیجه حملات راکتی نیروهای پاکستانی دامه آتش شد و یا هم خسارمند شدند. البته طبق یک خبر دیگر، رنگین دادفرس پنتا مشاور پیشین امنیت ملی افغانستان میگوید که موضع‌گیری حکومت وحدت ملی در برابر پاکستان باید درست پیگیری شود تا مبادا در آینده کشور دچار تزلزل گردد. در مراسم افتتاح انجمن والیان افغانستان برخی از مقامات سیاسی نیز شرکت کرده و نظریات خود را روی موضع تازه حکومت وحدت ملی تبارز دادند. آقای اسپنتا مشاور پیشین امنیت ملی افغانستان گفت که موضع‌گیری حکومت وحدت ملی در قبال پاکستان باید درست پیگیری شود تا مبادا در آینده کشور دچار تزلزل گردد. آقای اسپنتا که از اعضای تیم حامد کرزی رئیس جمهوری پیشین افغانستان محسوب می شود، امروز در محفل ایجاد انجمن والی ها در کابل گفت که او و همراهانش با تمام نیرو از موضع‌گیری جدید حکومت افغانستان در قبال پاکستان حمایت می کنند و همچنان تاکید ورزید که در مسائل ملی به اتحاد آهنین مردم افغانستان نیاز است و منافع گروهی مطرح نیست. در عین زمان انوارالحق احدی وزیر پیشین مالیه افغانستان بیان داشت که در حال حاضر افغانستان با چالش‌های جدی امنیتی اقتصادی و حکومتداری روبروست که مردم باید روی آن ابراز نظر کنند. هر آنچه که رهبران حکومت وحدت ملی گفتند در روزهای اخیر در برابر تجاوز پاکستان، میخوام بگویم که صادقانه و بدون هر نوع تزلزلی میتوانند و جلو و ما هم و دنبالشان در دفاع از خاک روان باشیم. میدانیم که حالت بد است، میدانیم که در درد هستیم، میدانیم که میسوزیم، اما بدیل نیست. به باور من این توهین به ملت است که بدیل وجود ندارد. چرا نمیتوانیم بدیل را پیدا کنیم؟ متاسفانه در گذشته هم این چنین گپ ها بوده. فکر می کنم به حیث ملت به هر مشکل بدیل پیدا کردن می توانیم. در این محفل والی های کنونی و والی های پیشین گرد آمده بودند تا درباره آوردن اصلاحات و افزایش صلاحیت های والیان کار کنند. شاهدخت هندیه دختر شاه امان الله خان نیز حضور داشت. او در مورد آنچه نظریات یک مشاور حکومت در مورد سابقه کاری پدرش خواندن ناراضی بود و در حالی که قرار است فردا از سال روز استقلال افغانستان تجلیل به عمل آید، او سابقه پدرش را یک سابقه واضح عنوان نمود. این من نمی بخشم و هر کدام ما باید این رو نبخشیم. البته این گپ مهم نیست، از خاطر که شاه امان الله خان غازی به قلب همگی افغان خود ما هستند و تا که افغانستان است او امر ما هست.
از جانب دیگر شرکت کنندگان این نشست که والیان بر حال سابق هستند روی صلاحیت های خیش در ولایات غور کرده و آن را اندک خوانده و گفتند قوانین صلاحیت های والیان تشریفاتی بوده و باید به آنان صلاحیت اجرایی داده شود. والیان خواستار چین و اصلاحاتند و صلاحیتی را که قانون به آنان داده است در رسیدگی و بهبود بخشیدن به امور محوله آنان چقدر مفید می باشد. در این مورد صحبتی داریم با اسدالله همدم والی پیشین اورزگان که از استودیوی کابل مهمان برنامه ماند. آقای همدم سلام بر شما، خوش آمدین. اول بیاین از موضوع اصلاحات در قوانین مربوط به صلاحیت والیان آغاز بکنیم. والیان کنونی و پیشین البته دقیقاً چه نوع تعدیلی را در این قانون پیشنهاد میکنند؟ بسم الله الرحمن الرحیم، با سلام و احترام عرض کنم که والی ها راستی هم در ولایات کشور نقش نمایشی داشته و صلاحیت های اجراییشان خیلی کم بوده، خصوصا در حصه تطبیق پروژه های عمل ملفیه، به خاطری که وزارتخانه هایی که در مرکز هستند اونا نماینده های خود را دارن اونجا در ولایات و تمام پروگرام ها را مستقیما از طریق نماینده های خود تطبیق میکنه، ولی در قانون افغانستان والی که نماینده رئیس جمهور است در اونجا خاص دخیل نیست. پیشنهاد مایی است که حکومت افغانستان در این باره غور کنه و یک حدی را منتخب سازد تا والی ها صلاحیتی داشته باشند که در اونجا هم در امور اجرایی و هم در امور اقتصادی صلاحیت های بالخصوصی داشته باشند. فکر نمیکنین که چنین یک طرح قوت حکومت مرکزی را با خطر مواجه بسازه؟ نه خیر، ما فکر میکنیم که والی ها پایه های حکومت هستند در ولایات و حکومت افغانستان برای 34 پایه‌ای که ولایات هستند استوار است. هر قدر که صلاحیت والی ها پیشتر شوه بیشتر شوه، ما فکر میکنم که حکومت مرکزی تقویه میشه و از نفوذش در بین مردم اضافه گی اگر از صلاحیت های اضافی بگذریم، با همین صلاحیتی که قانون فعلا به والیان سپرده، شما کارکرد والیان را به طور عموم چگونه ارزیابی میکنین؟ آیا توانستند که صلاحیت فعلی قانونی خود را مؤثرانه اعمال بکنن؟ ممکن در بعضی جایا مشکلاتی باشه، ولی در بعضی جایا بله ها چرا نه، ولی حکومت مرکزی اضافه تر در بعضی اوقات در امور والیان مداخله میکنه و نمیگذاره که والی ها کارهایی که مربوط به ایشان است در ولسوالی ها در قریه ها اونا را به حسنش انجام کنه، ولی از این کاسته خواهد شد، ولی نفوذ حکومت در بین مردم تقویه خواهد شد. مشخصا آیا صلاحیت های وجود داره که شما خواستار از او باشین؟ فرضاً تغییر و تبدیل رئیسا در ولایات، شما میفهمین که قانون اساسی افغانستان تمام ارگان منصوبین درجه سه مربوط ریاست جمهوری است، درجه چهار درجه البته درجه بندی داره، که در اینجا با پیشنهاد والیا باید لبیک گفته شود. یک والی که یک کسی را مؤثر میدانه، یک کسی را اهل کار میدانه و از ولایت خود به مرکز پیشنهاد میکنه که این شخص در اینجا جابجا شود، ما امیدوار استم که دولت مرکزی به پیشنهادش لبیک بگوید. خب امروز انجمن والیا تأسیس شد در کابل، هدف و مرام این انجمن در دراز مدت چیست و این انجمن از چه طرفداری و از کدام جنا از طرفداری کدام جنا برخوردار می باشه؟ انجمن از طرفداری هیچ جنا نیست، مربوط به مردم افغانستان است، ولی صاحبا مربوط به مردم افغانستان است، از همه افغانستان است. این انجمنی که از سالهای پیش کوشش شده بود که افتتاح شود، ایجاد شود، امروز خوشبختانه ایجاد شد.
تا حکومت افغانستان و مردم ما از تجربه های والی های پیشین و کنونی در یک مجمع عمومی نظر بگیرن و در جایی که اونا وظیفه اجرا کرده در اونجا اونا میتونن به شوره خوبتر واضحتر به حکومت افغانستان و به نهادهای دیگه بتن تا در حیثه آمدن صلح، نزدیک کردن مردم با حکومت، اصلاحات در نظام و مشخص ساختن نخبگان در ولایات خیلی کمک تشکر میکنه. از شما سپاسگزار هستیم جناب ولید یک جهان، ممنون، تشکر. ایالات متحده آمریکا به این نظر است که امید برای روند مصالحه در افغانستان هنوز از میان نرفته و برای افغانستان و پاکستان لازم است تا در بخش مبارزه با دهشت افغانی همکاری داشته باشند. جان کربی سخنگوی وزارت خارجه ایالات متحده دیروز در یک نشست خبری گفت که ایالات متحده آمریکا از بابت وقایع خشونت‌آمیز اخیر در کابل واضحاً نگران است و رئیس جمهور غنی را در قسمت تلاش‌هایش برای مقابله با دشواری‌های امنیتی حمایت می‌کند. با گفته آقای کربی از همین رو ایالات متحده حدود 10,000 سرباز آمریکایی را در افغانستان باقی گذاشته است. با آن هم سخنگوی وزارت خارجه ایالات متحده راه نهایی را مصالحه خواند. ما از دیر زمانی گفتیم که حل نهایی یک پروسه مصالحه است که رهبریان به دست افغان ها باشد. ما از دور اول گفتگوها که صورت گرفت استقبال کردیم و اینکه گام بعدی چگونه خواهد بود پاسخش را رئیس جمهور غنی داده می تواند، مگر ما یقینا توقع داریم و آرزومندیم که چنان گفتگوها ادامه پیدا کند. جان کربی سخنگوی وزارت خارجه ایالات متحده در سخنان خود تاکید ورزید که پروسه صلح در افغانستان به پیش می رود و هیچ چیزی در مورد آن تغییر نکرده است. مفتی ها و علمای ارشد اسلام به روز دوشنبه در مصر گرد هم آمدند تا روی فتواهای افرادگرایانه مذهبی و در رابطه با تهدید بی سابقه گروه دولت اسلامی که دعوای خلافت را دارد به بحث بپردازند. این نشست مفتی ها و علمای ارشد اسلام در قاهره برای دو روز دایر شد و منظور از آن به گفته علمای اسلامی مجادله یا مقابله با فتواهای عجولانه افراطی می باشد. ابراهیم نجم یک مشاور مفتی مصر به آژانس خبرگزاری فرانسه گفته است که هدف این کنفرانس توحید پیام مفتی ها درباره فتواها و گروه های افراطی است که به نام مذهب در سطح منطقه و جهان مشکل برپا کردند. از سوی دیگر احمد الطیب رئیس پوهنتون الازهر از خطر دیگر فتواهای افراطی یاد کرد. ذکر بأن التساهل في فتاوى التكفير والتفسير نیاز نیست تا برایتان خاطر نشان گردد که بی‌پروایی در فتواهای تکفیر مسلمانان منجر به قتل و خونریزی ها شده است. اما برخی ها به این نظرند که دسترسی گسترده مردم به فتواهای متنوع از آدرس اسلام در اینترنت ممکن سبب گردد که این گونه نشست های علمای ارشد اسلام و فتوای جمعیانان بر ضد افرادگرایی بیشتر مؤثر واقع نشود. صدر اعظم تایلند انفجار دیروزی در مرکز شهر بنکاک را بدترین حمله در تاریخ کشورش توصیف کرد و وعده سپرد که مقامات امنیتی تایلند عاملین این انفجار را تعقیب و به پنجه قانون خواهند سپرد. در این حمله که در یک چهارراه پرازدهام شهر بنکاک رخ داد، حداقل 22 نفر کشته و 140 تن دیگر مجروح شدند. در این زمان ویدیویی به دست آمده از کمره‌های امنیتی یک مزون را در حال گذاشتن یک بکس در محل انفجار نشان داده است. پرایوت چاوچا صدر اعظم تایلند امروز بیان داشت که مقامات امنیتی شماری از افراد مشکوک در انفجار شام دوشنبه را در تصاویر گرفته شده توسط کمره‌های امنیتی دیدند. صدر اعظم تایلند همچنان اضافه نمود که حکومت کوشش‌های خود را جهت یافتن عاملان این واقعه و به عدالت کشانیدن آنان سرعت می‌بخشد. از این واقعه چنین به نظر می رسد که افراد و یا گروه های وجود دارند که قصد ضرر رساندن به تایلند را دارند و ممکن آنان در تلاش دستاوردهای سیاسی باشند و یا قصد ضرر رساندن به اقتصاد و سیاحت را دارند. حکومت شاهی تایلند کوشش های خود را جهت دریافت عاملین این واقعه و به عدالت کشانیدن آنان سرعت می بخشد.
این انفجار شام دوشنبه در یک منطقه مفشنه که مملو سیاحین، کارمندان ادارات و دکانداران بود صورت گرفت. در این انفجار حداقل 22 نفر کشته و 140 تن دیگر مجروح شدند. دیروز من ممکن 50 متر دورتر از ساحه انفجار موقعیت داشتم. من یک آواز بلند را شنیدم و زمانی که به عقب نگاه کردم مردم را دیدم که فریاد می زدند و من از ساحه فرار کردم. خانواده ایم برم پیام فرستاد تا جویای احوالم شوند، زیرا اونا از این واقعه خبر شده بودند. این واقعه بسیار ترسناک بود، یک عمل بسیار خطرناک به مردم اتفاق میفته، اما هیچ کس نمیفهمه که مسئولش کی بود. بنابراین بسیار ترسناک است. چهارراهی که در محل واقعه موقعیت دارد امروز دوباره توسط پلیس گشوده شد، اما هیچ کس تا هنوز مسئولیت این حمله را بر عهده نگرفته است. سید عزیز رحمان، تلویزیون آشنای صدای آمریکا، واشنگتن. آنگ سان سوچی، رهبر حزب مخالف در برما، امروز نگرانی خود را درباره برکناری شویمان، رئیس پارلمان آن کشور، از کرسی ریاست حزب بر سر اقتدار اظهار داشت. خانم سوچی امروز در حالی که قانونگذاران برما آخرین نشستشان را قبل از انتخابات ماه نوامبر برگزار کردند، برکناری شویمان را از رأس حزب اتحاد همبستگی و انکشاف غیر دموکراتیک توصیف کرد. شویمان به وظیفه‌اش من حیث رئیس پارلمان ادامه خواهد داد، اما برکناریش و از مقام رهبری حزب او را با خطر احتمالی محاکمه و بازخواست مواجه کرده می تواند. مقامات در اندونزیا امروز اعلام داشتند که هیچ یک از سرنشینان طیاره سقوط کرده در شرق آن کشور زنده نمانده است. یک مسئول عملیات جستجو و نجات به خبرنگاران گفت که کارمندان آنان و روسایان محل 54 جسد را دریافتند. عملیات جستجو برای نخستین بار امروز سه‌شنبه به محل سقوط رسید، زیرا طی دو روز اخیر به سبب راه صعب العبور رفتنشان به محل وقوع سانحه در ولایت پاپوا به تأخیر افتاده بود. کارمندان عملیات نجات و جستجو گزارش دادند که طیاره مسافربری مربوط شرکت هوایی تریگانا به کلی متلاشی شده است. این طیاره علاوه بر 54 سرنشین حدود 470 هزار دلار را به مقصد کمک به خانواده‌های بی‌بضاعت نیز انتقال می‌داد. علی خامنه‌ای رهبر ایران می‌گوید حتی اگر توافق هسته‌ای نیز انجام پذیرد، ایران در درهایش را برای نفوذ خارجی باز نخواهد کرد. بیانات خامنه‌ای به روز دوشنبه هنگام انتشار یافت که رئیس هیئت مذاکره کننده روی نهایی ساختن توافق هسته‌ای ایران با قدرت‌های بین‌المللی کار می‌کند. یک سخنگوی حکومت ایالات متحده روز گذشته گفت معامله با ایران محدود به جلوگیری تهران از ساخت سلاح هسته‌ای است. مسائل با ایران وجود دارد، مسائل عمیق که ما روی آن موافق نیستیم، به خصوص آن مسائل که فعالیت‌ها را در منطقه بی ثبات می‌سازد، و هیچ چیز در مورد این واقعیت که ما هنوز باید ابزار ضروری حفظ کنیم تغییر نخواهد کرد، چه دیپلماسی باشد یا اقتصادی و یا نظامی، تا به آن فعالیت‌ها رسیدگی صورت گیرد. آیت الله خامنه‌ای که بر روز دوشنبه در محضر جمعیت شامل اعضای رسانه‌ها در تهران سخنرانی می‌کرد گفت توافقی که حالا معلوم نیست نه در اینجا، هنوز تکلیفش معلومه، نه در آمریکا. بیانات خامنه‌ای با شعارهای مرگ بر آمریکا، اسرائیل و بریتانیا از سوی جمعیت حاضر دنبال می‌شد. حکومت اسرائیل و بسیاری از قانونگذاران ایالات متحده و شدت مخالف معامله با ایران به خاطر حمایت آن از گروه‌های تروریستی می‌باشد که به اسرائیل حمله کرده‌اند. هر کسی با اسرائیل مبارزه کند و رژیم صهیونیستی رو بکوبد. در همین حال وزرای خارجه روسیه و ایران در مسکو به توافق رسیدند که معامله هسته‌ای با ایران رابط میان دو کشور را تشدید خواهد کرد. ما معتقدیم که توافق وین بیشترین کمک رو به گسترش روابط ایران و روسیه بیش از هر کشور دیگر خواهد کرد. در حالی که ایران و روسیه قبل از وقوع این توافق برای روابط گسترده بودند. حتی اگر مسئله هسته‌ای به گونه موفقانه حل شود، ایران و ایالات متحده آمریکا روی بسیاری از مسائل به شمول اسرائیل مخالف باقی خواهند ماند. آنها همچنان از جناح مخالف در جنگ داخلی سوریه و معضله یمن حمایت خواهند کرد. لیلا حبیب عظیمی، تلویزیون آشنا صدای آمریکا، واشنگتن. تلویزیون آشنا، دریچه شما به سوی جهان.
نه تنها در صفحه تلویزیون، بلکه در صفحه اختصاصی فیسبوک تلویزیون آشنا، در وبسایت دری با آدرس voanews.com/dari، در یوتیوب با آدرس voa افغانستان دری و در صفحه اینترنتی تویتر. تلویزیون آشنا در هر زمان و هر مکان پیوند دهنده شما با جهان. دور اول کمپاین خزانی واکسیناسیون در افغانستان از روز یکشنبه این هفته آغاز شده است. این برنامه که از سوی وزارت صحت عامه و اداره یونیسف یا صندوق وجهی ملل متحد برای اطفال تمویل می شود، تنها نزدیک به 700 هزار طفل زیر سن 5 سال در ولایت هرات در آن واکسین می شوند. خبرنگار ما فاروق فیضی با تفصیل بیشتر. اینجا یکی از محلات اطراف شهر هرات است. کالا میزبانی از تیم‌های سیار واکسین می‌کند. اینها هم بانوان جوانی‌اند که به خاطر چکاندن دو قطره واکسین به دهان اطفال در این هوای گرم دروازه‌های خانه به خانه را می‌کوبند تا اطفال زیر سن 5 سال را واکسین نمایند. نخستین دور کمپاین خزانی واکسین پولیو در ولایت هرات با چکاندن دو قطره واکسین به دهان اطفال روز یکشنبه توسط والی و مسئولان صحی آغاز شد. والی هرات در نخستین روز کمپاین واکسین از تمام مخالفین مسلح دولت خواست تا این روند ملی را مختل نسازند. او تاکید کرد که با تمام توان برنامه واکسین را در هر گوشه این ولایت ولو که با قیمت جان نیروهای امنیتی هم تمام شود تطبیق خواهند کرد. از مخالفت دست بکشند و با حکومت خود، با دولت جمهوری اسلامی افغانستان همکار شوند، با مردم خود همکار شوند، خصوصا در بخش صحت عامه و از بین بردن پولیو با تیم های واکسین همکاری بکنند. یک مسئله ملی هست، کدام مسئله سیاسی نیست. آینده اطفال ما به همه ما تعلق داره. این برنامه که مدت 3 روز را در بر میگیرد، در آن نزدیک به 700 هزار کودک زیر 5 سال از سوی تیم های سیار تنها در شهر و ولسوالی های 15 گانه هرات واکسین خواهند شد. دکتر عبدالوحید رحمانی، مسئول عمومی کمپاین واکسین در غرب افغانستان، میگوید موجودیت واقعیت پولیو در این حوزه آنها را مصمم ساخته است تا از تمام امکانات در راستای تطبیق این برنامه استفاده نمایند. این کمپاین برای 3 روز در ولایت هرات ادامه خواهد داشت و در جریان 3 روز قرار است انشاءالله در حدود 670 تا 700 هزار طفل زیر 5 ساله تحت پوشش خدمات واکسیناسیون قرار بگیره و برای هر طفل واکسین پولیو یا فلج اطفال و همچنان تابلت های ویتامین آ که اطفال در مقابل شبکوری بخواه میکنه برای از اونها تطبیق بشه. بر علاوه مقام های محلی و مسئولان صحی، حالا در این اواخر علمای دین و محاسن سفیدان نیز برنامه واکسین را همکاری میکنند. از سوی هم نماینده های مردم در شورای ولایتی هرات میگویند آنها با تمام اقشار جامعه رابطه برقرار نمودند تا برنامه واکسین را به دورترین و ناامن‌ترین نقاط این ولایت برسانند. اشتراک در یک پروگرام ملی، در یک پروگرامی که نفع از او به تمام اقشار جامعه میرسه، وظیفه هر فرد و هر فرد جامعه است که همکاری داشته. شورای ولایتی به مسابقه نمایندگان مردم باعث تشویق و انگیزه دادن متنفذین، روشنفکران و تمام کسانی که میتونن به این پروگرام همکار باشن حتما انشالله وظیفه اجرا خواهند کرد. با تثبیت شدن 5 واقعه پولیو در غرب افغانستان، این بار برنامه واکسین توسط تیم‌های ناظر و حتی از سوی مؤسسات یونیسف و WHO به شدت تحت نظارت و ارزیابی قرار دارد تا کودکان زیر 5 سال از قطرات واکسین در این دور مستفید شوند. از طرف هم در 4 ولسوالی حوزه غرب 2 برنامه اختصاصی کمپاین واکسین نیز در این اواخر از سوی مسئولان صحی راه اندازی گردیده است. فاروق فیضی، تلویزیون آشنای صدای آمریکا، هرات. در برنامه رادیویی امشب نجیبه نوشابه از همکارمان نجیبه خلیل، یکی از میزبانان این برنامه رادیویی، میشنویم تا در مورد موضوع برنامه امشبشان معلومات بدن. خب نجیبه جان، موضوع برنامه امشبتان چیست؟ بله فواد جان، تشکر از شما. سر نقش زنا در استقلال افغانستان صحبت میکنیم که زنا چی نقش را بازی کردن و چقدر اهمیت داشت نقش از اونا. البته بجاست که تکرار کنم، برنامه ما امشب ساعت 8 شب وقت افغانستان به نشر میرسه روی موج FM 100.5 و موج
متوسط 1296. و ما دو شماره تلفن داریم که 0790-010-070 و همچنان 001-202-619-3136 است. میزبان همکار محترم نوشابه جان آشنا و ما خودم منتظر تلفن های شنونده محترم، بخصوص خواهرای ما سیم، اونا رو تشویق میکنیم که به برنامه تماس بگیرن و البته اونا همچنان میتونن به صفحه فیسبوک نجیبه نوشابه برن و نظریات خود در اوج درد کنن. بسیار خوب. و همچنان این را هم یادآورشین که تمام دست در کارهای برنامه شما خانم هستن. بله کاملا دو میزبان خانم هست، کسایی که تلفن میکنه همش خواهرای ما خانم ها باید باشه. فقط از 7 روز هفته برنامه ها که داریم اما یک روزه برای خانم ها اختصاص دادیم. بسیار عالی. و در فیسبوک میشه که صفحه تان باز هم بیاد باشه نجیبه نوشابه که اونا تایپ کنن، به خصوص کلمه زن اگه تایپ کنن صفحه ما پاپ اپ میکنه، در اونجا میتونن برن و نظریات خود داشت کنن و شما مستقیما با اونها در مراوده هم هستین از طریق صفحه‌تان. بله. خب باز هم از برینده های عزیز ما میخواییم که برنامه شما را فراموش نکنم. موفق باشین. تشکر. تلویزیون آشنا در یوتیوب در وقت دلخواه شما. اگر میخواهید از آن چه که دنبال نکرده اید آگاه شوید و اگر میخواهید از مطالب باخبر شوید که بستگی مستقیم به محیط زندگیتان دارد، به صفحه تلویزیون آشنا در یوتیوب مراجعه کنید. با معلومات تازه و جالب فقط یک کلیک فاصله خواهید داشت. و اکنون فشرده ای از خبرهای جالب و دیدنی جهان را همکارم خدیجه الکوزه تقدیمتان می کند. تایلند. شاهزاده تایلند که کمتر در انظار عامه ظاهر می شود، در یک رویداد نادر پیش پیش هزاران بایسکل سوار در جاده های شهر بنکاک با بایسکل رانی پرداخت. هدف از این اقدام بزرگداشت او از مادر 83 ساله اش ملکه سریکیت خوانده شده است. شاهزاده کرون که 63 سال عمر دارد این کمپاین را بایسکل رانی برای مادر نامید. این اقدام در حال صورت میگیرد که در تایلند روی مسئله جایگزینی شاه و آینده آن کشور نگرانی های بروز کرده است. پادشاه سال خورده تایلند و ملکه او در وضع روبه و وخامت صحی قرار داشته و از چند سال بر این سو از انظار عامه به دور مانده اند. امریکا. در پارک تفریحی دیزنیلند فلوریدا و کالیفرنیا عنقریب بازی های به نام جنگ ستاره ها گشایش می یابد که یکی آن سفینه فضایی فالکون می باشد. در این پارک تفریحی 14 هکتار زمین دیگر برای نمایش همین ستاره ها اضافه می شود. اعمار آن از سال 2017 آغاز خواهد شد و این پارک های جهانی بازدید کننده های بیشمار دارد. چین. تبتی های چین در جشنواره شاتن اناناس فرهنگی محلی خود را در یک پارک منطقه جنوب غربی خود مختار چین به نمایش گذاشتند. در این جشنواره تابستانی سالانه نمایشات محلی رقص و آوازخوانی و نواختن آلات موسیقی محلی تبتی ها توجه تماشاگران منطقه و سیاحین را جلب کرده. نمایشات فرهنگی این جشنواره بیش از 600 سال قدمت دارد که شامل سراییدن شعر و داستان ها از طریق نمایشات تئاتر نیز می باشد. برازیل. در رقابت‌های قابلیت توانایی 1000 نفر در برزیل شرکت کردند که شامل برنامه‌های ورزشی، فرهنگی و رسم گذشت بود. این 42مین رقابت مهارت‌های پرورشی و آموزشی بود که در آن هنرمندان بیش از 60 کشور گرد هم آمده بودند. در این رقابت برای نخستین بار رقبای آمریکای لاتین نیز شرکت ورزیده بودند. قرار است در این نمایشات بیش از 20,000 بازدید کننده شرکت ورزد. به پایان بخش دری تلویزیون آشنایی صدای آمریکا رسیدیم. برنامه ما ادامه داشته و در بخش پشتو همکارم سید سلیمان آشنا تازه ترین ها را تقدیمتان خواهد کرد. تا برنامه دیگر خدا نگهدار و روز استقلال افغانستان مبارکتان باد. ټول د حقیقت په لټه کې دي. د امریکا غږ د یوې باوري سرچینې په توګه نړیوال شهرت او اعتبار لري. برای آگاهی از خبرها هر کس به یک منبع معتبر نیاز دارد. د نړۍ په ګوټ ګوټ کې خلک په امریکا غږ د یوې ډاډمنې خبری سرچینې په توګه اعتبار لري. مردم اخبار جامعه جهان را می خواهند و صدای امریکا آن را در هر بخش فراهم می سازد.
موثق، معتبر و جامع. دا زمان رسالت ده. داشنا تلویزیون د مهم خبرونو سرچکی اوري. په کابل کې د ورستۍ نامنې او د افغانستان او پاکستان ترمنځ د ورستۍ رامنځته شوی اختلاف ترڅنګ متحده ایالات لا هم د افغانانو د بیا پخلاینې پروسې ته هیله مند ښکاري. د ایران روحاني مشروي اتومي موافقه وشي کنه ایران به د هیواد دننه د متحده ایالاتو د نفوذ مخنیوي وکړي. او د افغانستان د خپلواکۍ د کلیزې په درشل کې د ولسی ولولو یو بیلګه به د جلال آباد په ښار کې وګورئ. د آشنا تلویزیون سره اوسئ. سلام درنو لیدونکو، تاسو به د نړیوالو مهمو خبرونو په اړه پیښو په اړه خبرونه هم واورئ. خو د افغانستان او پاکستان اړوند وروستي راپورونه او ځانګړې مرکې لرو. هیله ده د خپرونې تر پایه پورې د آشنا تلویزیون سره اوسئ. پاکستانی چارواکي وایي څو تنه وسلوال چې په موټر سایکل سپاره وو نن د سې شنبې په ورځې په بندري ښار کراچۍ کې د یو سیاسي ګوند په مشر برید کړی دی. هغه یې سخت ټپي کړی دی او موټروان یې ورته وژلی دی. جګپوړي پولیس منصبدار مشتاق مهر خبریالانو ته ویلی چې د متحده قومي تحریک په مشر رشید ګوډیل باندې په داسې وخت کې حمله شوې ده چې هغه په خپل موټر کې ناست و او د خپل موټروان سره یو ځای د کراچۍ د یو بازار نه چې ډېره ګڼه ګوډه پکې وه د تېرېدو په حال کې و. د متحده قومي ګوند د خوانه ویل شوي دي چې رشید ګوډیل څو مرمۍ په ورمیګ جامه او سینه کې لګېدلی دی او په بد حالت کې روغتون ته وړل شوی دی. چا د دې برید مسؤلیت سمدستي نه دی اخیستی. د پاکستان صدر اعظم د یوې اعلامیې په ترڅ کې دا برید هم غندلی دی. بل خواته متحده ایالات په دې هیله دي چې د افغانانو په مشرۍ باندې د بیا پخلاینې بهیر په افغانستان کې د یو سیاسي حل دپاره لاره هواره کړلی شي. د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو د وزارت ویان پرون په یو خبری کنفرانس کې د افغانستان په اړه پوښتنې ځواب کړلې. هغې د دې پوښتنې په ځواب کې چې د متحده ایالاتو حکومت ولې دومره هیله مند دی ویلې څرګنده ده چې د وروستیو ناامنیو په اړه ژور اندېښنه هم لري. ګورئ، موږ په افغانستان او د کابل شاوخوا کې د تشدد په برخه کې ژوره اندېښنه لرو. موږ پوهیږو چې د افغانستان ملي امنیتي ځواکونه د دې ناامنیو په وړاندې ښه مقابله کوي. دا د توقع نه لرې خبره نه ده چې د ګرمۍ په دې میاشتو کې طالبان غواړي په افغانستان کې دننه خپل فعالیتونه وکړي، خو موږ د جمهور رئیس غني د هغو هڅو ملاتړ کوو چې په خپل هیواد کې د امنیتي ستونزو سره مقابله وکړي. له همدې امله موږ لس زره پوځ پرې ایښی دی. زموږ نړیوال شریکان هم شته دي چې د افغانستان له امنیتي قواوو سره مرسته وکړي. د بهرنیو چارو د وزارت ویان د بیا پخلاینې د بهیر په اړه وویل چې تر اوسه هیڅ کوم بدلون نه دی راغلی او پاکستان د سولې په دې بهیر کې مشترکې ګټې لري، ځکه دا یو مشترک هدف، مشترکه ستونزه او دواړه غاړې له مشترکه دښمن سره مخامخ دي. بل لور ته نن په کابل کې د والیانو ټولنې غونډه وکړله چې د اوسنیو او پخوانیو والیانو سربیره پکې د پخواني حکومت یو شمېر جګپړو مامورینو هم ګډون کړی او په ملي یووالي یې ټینګار درلودو. د والیانو په دې غونډه کې په ولایتونو کې د والیانو د صلاحیتونو په محدودیت خبرې وشوې او وایي په قوانینو کې د والیانو صلاحیتونه تشریفاتي بڼه لري او غواړي حکومت ورته په اجرایوي برخو کې صلاحیتونه زیات کړي. د غونډې په ویناوالو کې د ملي امنیت پخواني سلاحکار رنګین دادفر سپنتا او د مالي پخواني وزیر انوارالله قهدي هم شامل وو. ښاغلي سپنتا د پاکستان په وړاندې د اوسني حکومت په دریځ خبرې وکړې او ښاغلي احدي د افغانستان اقتصادي، امنیتي او حکومتوالۍ چارې یې ستونزمنې وکړلې. پوهیږو ډېر بد حالت دی، پوهیږو چې په درد کې یاست، پوهیږو چې سوځېږئ، ولې بدیل نشته؟ زما په عقیده دا د ملت ته توهین دی چې وایي بدیل نشته. څنګه بدیل نشو پیدا کولی؟ پخوا هم متاسفانه دا خبرې موږ ته کېدلې. زه فکر کوم چې وخت دی دی چې موږ باید چې د فکر وکړو، بس فت ملت موږ هر مشکل ته چې بدیل پیدا کولی شو. هر هغه څه چې د ملي وحدت حکومت مشرانو په دې وروستیو ورځو کې د پاکستان د تیری په حق له ویلي دي، زه غواړم ووایم چې په رښتینې توګه او پرته له هر راز تزلزل څخه کولی شي پر مخ لاړ شي او موږ هم له دغې خاورې څخه په دفاع کې تر شا یې ولاړ یو. په دې غونډه کې د شاه امان الله خان لور هندي هم ګډون او وینا کړې وه. وی کړله او وی چې شاه امان الله د ټولو افغانانو په زړونو کې ځای لري. زه یې نه بخم، هغه باید موږ ټول ونه بخو.
دا مهمه نه ده ځکه شاه امان الله غازی د ټولو خلکو په زړونو کې ځای لري تر څو چې افغانستان وي هغه به له موږ سره وي. په عین حال کې د جمهوري ریاست ماڼۍ د جمهور رئیس په وینا باندې لیکلي دي چې د ځوانانو ښځو او د بېوزله خلکو ځواکمن کول د اصلاحاتو ثبات او د ټولنیزه همغږۍ د باور او پایښت لپاره مهم عامل ګڼل کیږي. ترنور لیدونکو د آشنا تلویزیون د فیسبوک په پاڼه موږ پوښتنه شریکه کړې ده چې د والیانو ټولنه د حکومتوالۍ د ښه کېدو او امنیت تامین کې څه کومک کولی شي. یو شمېر دوستانو لیکلي دي چې ګټور تمامېږي. د کامل شاه زاخیلوال په نوم باندې یو دوست د کندوز ولایت نه لیکلي دي چې هغه والی موږ ته په کار دی چې صادق او په وطن مین انسان وي، ځکه صادق والی ښه امنیت ته ګټور تمامېږي. بل دوست برکت الله عربزی نومېږي او د ننګرهار نه یې په خپله تبصره کې لیکلي دي چې زموږ والیان د افغانستان د جوړولو لپاره په صدق سره کار نه کوي. دوی که خپلو دندو ته لومړیتوب ورکړي او له شخصي ګټو تیر شي، په یقین ویلی شم چې افغانستان به پرمختګ وکړي. مننه دوستانو چې خپل نظرونه تاسو د آشنا تلویزیون سره شریک کړل. ستاسو د همکارۍ او تبصرو او نظرونو شریکولو په هیله به یو. تر څنګ د آشنا تلویزیون د فیسبوک دا پاڼه در سره خوښه کړئ، د نورو ملګرو سره مو هم شریکه کړئ او خپلې پوښتنې مو همیشه شریکولی شئ. د افغانستان د کونړ ولایت د ختیځ نه رسیدلي راپورونه ښیي چې پاکستانی نظامیانو تیری کړی دی او د افغان ځواکونو سره په جګړه کې ملکي کسان هم زیانمن شوي دي. په دې اړوند باندې غواړو په کونړ کې د امریکا غږ د خبریال زبیولله غازی نه د سکایپ د لارې نه تازه معلومات واخلو. غازی صاحب، ستړي مشئ، پوښتنه مې کوله چې نښته په کومه ساحه کې شوې ده او امنیتي منابع څه وایي چې پاکستاني نظامیان څنګه د افغان امنیتي ځواکونو سره په جګړه کې مخامخ شوي دي؟ مننه آشنا صاحب. جګړه پرون مازیګر تقریبا په 3 بجو د ناړې ولسوالۍ د دوکلام په ساحه کې چې دغلته یو خوړ دی او د افغان او پاکستانی ځواکونو ترمنځ دغه سي دغه خوړ یو سرحد دی، نو په دغه ساحه کې رامنځته شوې ده. امنیتي چارواکو ویل چې د پاکستانی ځواکونو په پوسټه کې کومه مرمۍ د یو د پوز په یو سرتیری لګېدلې و او د پاکستانی پوز سرتیرو داسې ګمان کړو چې د افغان ځواکونو کړی ده. نو دوی ویل چې داغه نو وروسته جګړه پیل شو او په موږ برید وکړه. د جګړې پترس کې د کونړ امنیت قماندان عبدالحبیب سید خیل په وینا چې دوه افغان سرتیری په دغه جګړه کې وژل شوي دي او درې کسان نور ټپیان دي. او دوی ویل دي چې درې ولسی خلک چې د دوکلام په بازار کې وو او پاکستانی ځواکونو په دغه بازار باندې بریدونه پیل کړل، د سپکو او درنو وسلو په دې کې دغه درې کسان ملکیان هم زخمیان شوي دي، ځینې دوکانونه هم سوځېدلي دي په دغه. بله غازی صاحب، آیا امنیتي چارواکو داسې څه ویلي دي؟ البته افغان امنیتي چارواکو کې هم چې په لویه سطحه باندې د پاکستانی نظامیانو د خوانه په کونړ باندې د راکټي بریدونو یا وسلوالو مداخلو د مخنیوي لپاره باید څه شی وکړي یا څه شی په پلان کې لري؟ بله، د کونړ امنیتي قماندان او د ملي اردو ځواکونو په وار وار ویلي دي چې خپل لوړ مقامات خبر کړي دي. څو ورځې وړاندې په ننګرهار کې په ختیځ کې د سرحدي پولیسو لوی قماندان هم کانفرنس ورکړ. هغه ویل چې خپل لوړ مقامات په دې مسله خبر کړي دي چې تهدیدات د پاکستان د لوري نه زیات دي او د کونړ په ځینو ساحو باندې او د ننګرهار اوس هم د پاکستان له توغندیز بریدونه روان دي. او دوی وایي چې حکومت باید په لوړه کچه دغه مسلې حل کړي. آیا داسې معلومات تاسو ته رسیدلی دي چې د پاکستان د خوانه په دې اړه څه ویل شوي دي چې دوی ولې د راکټي بریدونه کوي؟ د پاکستان له خوانه که څه هم تازه کومه تبصره نه ده شوې، خو پخوا د پاکستان حکومت ویلي چې دغلته د پاکستانی طالبان دي په افغان غاړه کې او دوی د پاکستانی ځواکونو په پوسټو باندې بریدونه کوي، نو ځکه دا غاړه په نخښه کوي او دلته بیا ځینې تورنۍ هم په نخښه کېږي او هغه هم لګېږي. په سیمه کې د امریکا غاک خبریال زبی الله غازی معلوماتونه د ډېره مننه کوروده. درنو لیدونکو، راځو یو بلې موضوع ته. په افغانستان کې د مایوبینو او معلولینو لپاره د نړیوال روغتیایي سازمان او ملګرو ملتونو په ملاتړ داسې پروګرامونه شته دی چې د هغو د مخې نه د ټولنې د پرمختګ په ټولو څانګو کې دا ډول وګړو د ګډون لپاره زمینه جوړوي. په دې کې مدني حقونو ته لاسرسی د هغوی تر ټولو مهمه تګلاره ده. نن غواړو چې په همدې اړه باندې د افغانستان د معلولینو د ټولنې د شورا د ویان اسدالله کاموي نه څو پوښتنې واخلو او د هغوی نه مننه کوو چې زموږ بلنه یې منلې ده. کاموي صاحب، تاسو ته سلام وړاندې کوم او پوښتنه ورسره جوړه کوم چې دا د معلولینو لپاره په عامه ټولنه کې اساسي ستونزه څه ده هستن او کوم پروګرامونه شته دی چې د هغوی د مخې نه دا ستاسو ورځنی ژوند کې دا ستونزې کمولی شي؟ مهرباني. د لوی څښتن تعالی په نامه باندې آشنا صاحب، تاسې نه ډېره زیاته مننه کوم. د آشنا تلویزیون درنو کارکوونکو لیدونکو د سلامونه او درناوی وړاندې کوم او د موقع نه په استفادې سره
د افغانستان ټول ولسونه او پرګنۍ وته د افغانستان د خپلواکۍ شپږ نویمه کلیزه مبارکي وایم. دا مبارکي زما عمومي ټول افغانان ته او خصوصي د افغانستان درنو معلولینو او د شهیدانو درنو کورنۍ وته ده د زړه له کومې وته مبارکي وایم او د تسلیت مراتب هم وړاندې کوم. نو د شورا په اړه باندې نن زمونږ شورا یو غونډه لرله د حکومت د رسنیو په دفتر کې. نو د شورا هدف هم دا و چې ټول معلولین د یو چتر لاندې ریشي. په افغانستان کې د معلولینو ستونزې او مشکلات ډیر زیات دي، خو متاسفانه تیری ادارې ونه شو کولی چې دې ستونزو او مشکلاتو ته څنګه چې لازمه وه هغسې جواب ووایي. د هغې د جملې نه چې د استخدام په اوله کټګورۍ کې حقي اولیت یې لومړیتوب ورکوو، د افغانستان د اساسي قانون د 34مې مادې په اساس چې د معلولینو او د شهیدانو ورثو کوم قانون چې دی دا جوړ شوی دی، په دغه قانون کې 3% د معلولینو د استخدام خبره راغلی چې متاسفانه ډېرې ادارو کې چې دی دا قانون نه دی پلی شوی. په روغتیایي برخه کې معلولین او د شهیدانو ورثه ډېرې ستونزې لري. ډېری وخت معلولین د ډېرو عادي مرضونو نه دوی خپل ژوند د لاسه ورکوي. د مسکن په برخه کې چې دی ډېر معلولین سرپناه نه لري او د مسکن که څه هم په دې برخه کې یو څه کار شوی دی خو د قناعت وړ نه دی. په دې برخه کې مشکلات دي. علاوه د دې نه د ترانسپورت په برخه کې ډېر همدا مشکلات لري. معلولین چې دی ټیکسي یې نه جیږي، د لین موټر یې نه جیږي، خصوصا هغه معلولین چې هغوی په ویلچیرو کې ګرځي دوی ډېر زیات مشکلات لري. او په جامعه کې غلط القاب هم ورته استعمالیږي چې دا خبره هم غواړم چې زه یاده کړم چې د شل ګډ ډړون د دې په نامه باندې میږي. کاموي صاحب، اخلاقي موضوعات به شاید اوسې. زه غواړم چې بیخي هغه عملي کومکونو برخو ته راشو. د ملګرو ملتونو او د نړیوالو نورو دغه لویو مؤسسو د همکارۍ پروګرامونه تر اوسه پورې په کومو برخو کې ډېر ګټور تمام شوي تاسو لپاره؟ نو د ملګرو ملتونو مرسته کوونکو تطبیق کوونکو دا څه پروژې چې تطبیق شوي دي په تعصب سره به یې وایم، جناب اشنا صاحب، چې د دې صحیح ارزیابي او بررسي ونه شوه څنګه چې لازمه وه. کوم مثمریت افیشنسي او افیکټیونیز په اصطلاح چې دا مخته وړل شوی وي دا نه دي وړل شوي. داسې پروژې هم تطبیق شوي دي چې هغوی تطبیق شوي د معلول په نوم پیسې اخیستل شوي دي. پروژه هیڅ تطبیق شوې نه ده او نه یې سټیک هولډرانو ته چې دی د دوی ګټه رسېدلې ده. نو کار به شوی په دغه برخه کې، خو د موقنې کار نه دی شوی او معلولین کافي قناعت پې نه لري. مثلا داسې کارونه شوي د خیاطۍ په برخه کې، په بعضې ولایتونو کې چې معلولین د خیاطۍ په برخه کې وروزل شي، د موچیګرۍ په برخه کې وروزل شي، خو یو عظیم قشر معلولین هغه د دې خدماتو نه چې دی هغوی محروم پاتې شوي او داسې نور خدمات هم هغوی سیمو ساحو ته نه دي رسېدلي. بله کاموي صاحب، اجازه راکړئ دوه ټکي مهم ذکر کوم. تاسې تر ډېره ناامیده ښکاري چې یعنې د ملګرو ملتونو یا انجوګانو څه کومک نه ده شوی. یو د افغانستان د دولت په چوکاټ کې چې تاسو ته وزارت ځانګړی شوی دی، د هغوی کومکونو پروګرامونه څنګه دي؟ بل د افغانستان اقتصادي او سیاسي حالاتو ته په کتو تاسو دا د دولتي امکاناتو برابرولو نه څومره راضي یاستئ او په کومو ساحو کې باید د معلولینو سهولتونه ته زیاته پاملرنه وشي؟ جناب اشنا صاحب، خبره اساسي دا ده چې دولت د کارونو چې د معلولیت په برخه کې کړي موږ رضایت نه لرو. یوه بیلګه عزت وایم، تیرې ادارې 1500 برسونه د 1200 کال نه را په دې خوا معلولینو او د شهیدانو ورثو ته مختص کړي وو چې په دې کې 150 کسان مستحقین اټکلن تللي دي. نور چې دی دا برسونه سکالرشپ یې ټولې خرڅې شوي دي. دا یوه ښکاره بیلګه وه. د موقع نه په استفادې سره غواړم چې د اشنا ټلویزیون نه دا ووایم، خپل نظام باندې غږم وکم چې تاسو دا برخه لږه ارزیابي کوي. د سیم شوی دی جناب اشنا صاحب چې د یو شهید ورثه چې باید وثیقه ولري او هغه د شهادت کتابچه ولري او په شرایط او کرایټیریا باندې جوړي، نو هغه کولای شي یو سکالرشپ واري. په دې برخه کې جوړ کسان راغلي او د کور قوالی ورکړي دي، د وسیقي په نامه دا قوالی تیری کړي دي، هغه سکالرشپ هغه سری هغه اصل مستحقین پاتې شوي دي. ته بل خوانه دولت چې سره دي چې دولت امکانات هم ځای پی دي کې شک نشته دي. 15000 افغانۍ یو معلول ته میشتنی ماش په نوم باندې ورکړي. دغه 15000 افغانۍ چې دي دا هم اکتفا نه کوي. زه به مدني حقوقو دي نور مادیاتو مسله به پرېدو لږ وخت کې یو لاند مختصر جواب راکړي چې ستاسو دغه ټولنې د معلولینو سره د فزیکی روغتیا او په ټولنې کې به د مدني حقوقو د ترلاسه کولو په برخه کې څونه اسانتیاوي برابرول شي؟ په دې برخه کې نور هیوادوالو نه پکې څه توقع لري؟
جناب آشنا صاحب زمو ټولنه په دله سوا او درې نوې کال د کپ اتشتمه نیټه په خولي ننګرهار کې د افغانستان د درې دیش ولایتونو د مالولین او استاد راغلی او ولته آزاد انتخابات او موږ خپل مشرتابه وټاکو. موږ یو پراخه ستراتیژي لرو او د کار او ټولنیزو چارو شهیدان او مالولین وزارت چې دا برخه زمونږ د مالولیت یو برخه لري د شهیدان او مالولینو د موینیت په نامو. نو د وزیر صاحب سره زمونږ مشرتابه ناست او خبري وسره کړې دي. زمونږ وزیر صاحب ډاکټر نسرین اوریاخیل هم کلک هوډ ورکړی او دا ژمنه یې کړې ده چې زما په د وزارت په ستراتیژۍ او پالیسۍ او په پروسیجرونو کې به ستاسو همکاران وي او په دې برخه کې به انشاءالله چې معلولین ته خاص کار کیږي. زمونږ دغه ټولنه چې دا جناب آشنا صاحب ډیر کم وخت کیږي جوړه شوې ده، خو یوه ګټه یې دا ده زه په خپلو هیوادوالو غږ کوم چې دې ټولنې دومره کار کړی دی چې معلولین د یو چتر لاندې راوصل سره دي چې دیالس کال هلې ځلې روان وي. بعضي خود غرضه خلکو مختل چې معلولین تیت او پاشان شي او دروغ جامع سره په جنگ واچي. اوس الحمدلله الحمدلله ټول یو ځای راغونډ شوي تاسو ویل دا زمونږ شو. بالکل اسد الله کاموي صاحب زه پوهیږم تاسو سره بم د ویلو ډيري ډيره مننه کو او خامخا راتلونکو پروګرامونو کې او پراتلونکو کې تاسو د پرمختګونو په اړه معلومات لرو اوس ته پاره مننه. درنو لیدونکو ټاکل شوې ده چې سبا ته د چهارشنبې په ورځ په ننګرهار ولایت کې د اسد اتویشتمه چې د خپلواکۍ د ورځې په نوم باندې یادیږي په یو لړ شاندارو مراسمو لمانځل شي. چارواکو ویلي د دغه مراسمو لمانځلو ته یې د هر اړخیزه لخوا تیاری نیولی دی. زموږ همکار ذبیح‌الله غازی په جلال آباد ښار کې د خپلواکۍ د ورځې لمانځلو مراسمو ته د خلکو او حکومت د خوانه نیول شوو ترتیباتو ته کتنه کړې ده. د آزادۍ ورځې نمانځنه ته د ختیځ ښار جلال آباد ټولو واټونو یوه نوې بڼه غوره کړې ده. هغه ښار چې د آزادۍ ګټونکی غازی امان الله خان لا هم په غېږه کې ویده دی. د ننګرهار چارواکي وایي د سبانۍ ورځې نمانځنې ته په جلال آباد کې خورا ډېرې تابیاوې نیولې دي. انشاءالله چې ډېر یو غټ پروګرام دی. هم د ملکي ترتیباتو د نگانا او هم د نظامي ترتیباتو د نگانا پوښتنې مې راغلې چې په ډېر شوق او په ډېره مینه نه یوازې تاسې بلکې سره د ټولو دوستانو په دې کې اشتراک وکړئ او ښه فعاله غونډه پکې واخلئ. هر څه پکې شته، اټنې پکې شته. د دغه مراسمو نمانځنې ته د بیسود پل څنګ کې د فوټبال هغه لوبغالی ځانګړی شوی چې لسګونه زره کسان پکې ځایېدلی شي. په دغه لوبغالی کې د دولتي خلکو سربیره ځینې فرهنګیان او د مدني ټولنو استازیم په رضاکارانه توګه سبانیو مراسمو ته پر چمتووالي لګیا دي. دا د خوشحالی خبره ده چې ننګرهار یو ځل بیا د خپلو میلمنو لپاره د کوربتوب ویاړ لري او دا یو تاریخي ورځ ده، ملي ورځ ده او زه د ننګرهاري په توګه زه ډیر خوشاله یم او دا ورځ زما په ژوند کې یو ښایسته خاطره به وي او دغه ورځ به زما هیڅکله نه هیریږي او ننګرهار زما په دې خپل فکر لومړي ځل لپاره داسې یو شاندار د شاندارو مراسمو کوربتوب کوي. ځایی خلک او ښاریان د آزادۍ ورځې سبانیو مراسمو ته په خورا بې صبرۍ شېبې شماري. په ډېرو هټیو کې د افغانستان شنه تور سره زرغون بیرغونه وینم. فخر مان ځکه دا لومړی وار دی چې په افغانستان کې په تېره په ختیځ لوی ننګرهار کې د شپږ نوې کلیز لپاره یو ملایکي ادارې غټه تابعیا نیولې. خوشحاله یم په جامو کې نه ځای ګوته خوشحاله نه دغه بیرغ چې موږ په پستر باندې سګې چې په خپل ځان سره هر ځای کې ګرځولې شم او دې بیرغ زه هر ځای کې قدر کولې شم. ټیک شپږ نوې کال وړاندې غازی امان الله خان له انګریزي ښکېلاکه خپل آزادي اعلان کړه او ترې راوروسته د استاد اتیشتمه د آزادۍ په پار د یوې ملي ورځې په توګه نمانځل کېږي. که څه هم غازی امان الله خان د خپل وصیت سره سم په جلال آباد ښار کې دفن دی، خو د ډېرو غوښتنو سره سرم حکومت د دغه ستر شخصیت د مزار جوړونې لپاره نه دی لاس په کار شوی. که څه هم سبا به ننګرهار د غازی امان الله خان د آزادۍ د ورځې په ویاړ د یو ستر جشن کوربه وي، خو د ډېرو خلکو غوښتنه دا ده چې د دغه ستر غازی د مزار جوړونې ته دې پام وشي. ذبیح‌الله غازی، آشنا ټلویزیون، جلال آباد.
د آشنا ټلویزیون مهم خبرونه ګورې واوري. د دوشنبه په ورځ مشهور دینی علما په مصر کې راغون شو چې د اسلامي دولت د ډلې یا داعش ته خوانه چې خلافت اعلان کړي. د بي سابقې تهدید او د غوي د افراطي فتواګانو په وړاندې بحث وکړي او خپل دریځ تشریح کړي. مفتیان او نور دینی علما د تیرو دوه ورځو راهیسې په قاهره کې راټول شوي دي چې د سختو بې ځایه مذهبي فتواو د ورکولو مخه ونیسي. د مصر د الازهر د مشهور پوهنتون رئیس احمد طیب وویل چې د هغو فتواګانو سره چې د مسلمانانو د قتل وینو تویولو سبب شوی دی، موږ دې ته اړ نه یو چې د هغو په وړاندې نرم واوسو، خو دا سمدستي څرګنده نه ده چې د علماو دا وړاندیز به په موجوده ستونزې په حقیقي بڼه مطرح کړي که نه، خصوصا د انټرنیټ په دې دوران کې چې اکثره مسلمانان په مذهبي مسایلو د پوهېدلو دپاره وېپاڼې لولي. بأن التساهل في فتاوى التكفير والتفسيق د دې کانفرنس هدف دا دی چې د مفتیانو پیغامونه سره متحد کړو څو د هغو ستونزو مخه ونیسي چې په سیمه او نړۍ کې د سخت دریځو د فتواګانو او هغو ډلو لخوا نه راپیدا شوي چې د مذهب په نوم فتواوې ورکوي. همدا دینی علما په پام کې لري چې په لویدیز کې میشتو مسلمانانو ته داسې یوه تګلاره جوړه کړي چې د سخت دریځ افکارو سره استدلال وکړي شي. او د تایلند صدر اعظم وی په بنکاک کې چاودنه د هیواد د دښمنانو کار دی چې غواړي د هیواد اقتصاد د منځه یوسي. بهرني سیلانیان د تایلند د ملي عاید لویه برخه جوړوي او پرونی چاودنې دغه صنعت ته لویه ضربه بلل شوې ده. پام وکړئ پوره رپورټ ته. په بنکاک کې هغه څلور لارې نن بیرته د ترافیکو پر مخ پرانستل سوه چې پرون په خونړۍ چاودنه کې 22 کسان پکې ووژل سول. د چاودنې ځای ته نږدې د هندو مذهب په عبادت ځای کې شاوخوا یو سل او څلوي کسان ټپیان سی وو. د تایلند صدر اعظم دغه برید د تایلند په تاریخ کې تر ټولو خونړۍ برید وباله او ژمنه یې وکړه چې برید کوونکي به پیدا کوي او د قانون منګولو ته به یې سپاري. له دې پیښې داسې ښکاري چې داسې فعالې ډلې او افراد شته چې تایلند ته د زیان رسولو ارادې لري. کیدای شي سیاسي هدف ولري چې د دې هیواد اقتصاد او سیاحت زیانمن کړي. د تایلند شاهي حکومت به د هغو کسانو د موندلو او د قانون منګولو ته د سپارلو هڅې ګړندۍ کړي چې دغه چاودنه یې کړې ده. صدر اعظم زیاته کړه چې امنیتي ارګانونو د چاودنې د ځای په کشفي کامرو کې ځینې مشکوک کسان لیدلي دي. چاودنه پرون ماښام شاوخوا 9 بجې د ښار په یوه بډایه تجارتي سیمه کې وسوه چې ګڼ شمېر سیلانیان، ماموران او پلورونکي پکې موجود وو. زه پرون د پیښې په ځای کې وم، تقریبا 50 متره لرې وم. یو لوی درب مې واورید، شاته مې وکتل چې خلکو چیغې وهلې او منډې یې وهلې. کورنۍ مې هم پیغامونه رالیږل چې زه څنګه یم. هغوی له پیښې خبر شوي وو. زه خو ښه یم، خو پیښه ډېره ډارونکې وه. دومره خطرناکې پیښې کیږي خو هیڅوک نه پوهیږي چې دا کارونه څوک کوي. د برید مسؤلیت تر اوسه چا په غاړه نه دی اخیستی. ایوب خاورین، د آشنا تلویزیون، واشنگتن. بلخوا اندونیزیایي چارواکو نن ویل په هغه الوتکه کې هیڅوک ژوندی نه دی پاتې شوی چې د یکشنبې په ورځې د هیواد په ختیځ کې لویدلې وه. د اندونیزیا د پلټنو او ژغورنې د ادارې رئیس هیرونیموس ګورو وویل چې د پلټنو او ژغورنې ډلو او کلیوالو په ګډه تر اوسه پورې 450 مړي پیدا کړي دي او دې ته یې چمتو کړي دي چې انتقال شي. د پلټنې د عملي ماموران په پپوا ایالت کې د تراینګانا هوایي شرکت د لویدلې الوتکې ځای ته نن سې شنبې د اول ځل دپاره ورسېدل. دا ځنډ ځکه پېښ شوی و چې لاره یې ډیره سخته او خرابه وه. هغوی خبر ورکړو چې الوتکه مکمله د منځه تللې ده. د 450 مسافرو عملي سربیره په دې الوتکه کې 450,000 امریکایي ډالر هم موجود چې حکومت غوښتل په بېوزلو کورنیو یې وویشي. او د ایران مشر روحانی مشر آیت الله علی خامنه‌ای وی که حتی اتمی موافقه منظور شي نو ایران به خپل دروازې د بهرنی نفوذ لپاره خلاصې نه کی. خامنه‌ای دا وینا د دوشنبه په ورځ په داسې حال کې وکړله چې د ایران مشر مرکچی د ایران لپاره د داسې یوې موافقې د جوړولو هڅه کړې ده چې ایران باید د ځپونکو اقتصادي بندیزونو نه خلاص شي، خو په بدل کې به یې ایران د خپلو اتمي تاسیساتو څارنه ومني او د اتمي وسلو د جوړولو نه به منع شي. د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزارت یو ویان د دوشنبه په ورځ ویل چې د ایران سره د معاملې مقصد دا دی چې تهران اتمی وسلې جوړې نه کړي. د ایران سره زموږ نورې ژورې مسالې هم شته چې موږ ورسره موافق نه یو. په تیره بیا په سیمه کې د هغوی د بې ثباته کولو له فعالیتونو سره په دې حقیقت کې به هیڅ بدلون رانه شي چې موږ به اوس هم د دغو فعالیتونو په وړاندې د چلند لپاره ضروري لارې چارې لکه ډیپلوماتیکې، اقتصادي او یا پوځي ځان ته پرانیستې وساتو.
آیت الله علی خامنه ای د دوشنبه په ورځ په تهران کې یو جمعیت ته وینا وکړه چې د رسنیو یو غړي هم پکې شامل و. هغوی فکر کوي چې دا معامله چې معلومه نه ده په ایران او امریکا کې به تصویب شي او کنه، ایران به د هغوی نفوذ لپاره پرانیزي. موږ دغه لاره بندوو او یقینا چې دا به په راتلونکي کې هم بند کړو. د خامنه ای وینا د ګډونوالو په شعارونو باندې بدرکه کېده چې مرګ په امریکا، اسرائیل او برټانیې نارې وهلې. د اسرائیل حکومت او د امریکا د کانګرس اکثره غړي د ایران سره د دې معاملې سخت مخالف دي، ځکه چې د هغوی په وینا ایران د هغو ترهګرو ډلو ملاتړ کوي چې په اسرائیل باندې برید کړی دی. د ایران د مشر دغه وینا د دې معاملې د مخالفینو ادعا نوره هم تقویه کوي چې د اقتصادي بندیزونو لرې کېدل به ایران په دې قادر کړي چې خپل دا ډول نفوس نور هم پراخ کړي. د ایران اسلامي جمهوریت به د هر هغه چا ملاتړ وکړي چې د اسرائیل د رژیم خلاف دریږي او مقاومت کوي. په ورته وخت کې په مسکو کې د روسیې او ایران د بهرنیو چارو وزیرانو موافقه وکړه چې په ویانا کې د جولای په 14 لاسلیک شوي اتمي موافقه به د دوی ترمنځ دوه اړخیزې اړیکې غښتلې کړي. زموږ اړیکې ډېرې ښې دي او دا معامله به په ټولو برخو کې پر اړیکو مثبته اغیزه ولري. په دې کې اقتصادي او دفاعي برخې او نورې هم شاملې دي. که چیرې اتمي مسلې په بریالیتوب سره حل هم شي، نو ایران او متحده ایالات به د اسرائیل په ګډون په ډیرو مسلو باندې له یو بل سره اختلافات ولري. هغوی د سوریې په کورنۍ جګړه او د یمن په جګړه کې د مخالفو اړخونو ملاتړ کوي. برېښنا عمر خیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن. اوس هم د نړۍ نورو په زړه پورې پېښو ته هم یوه لنډه کتنه وکړو چې زموږ همکاري رڼا دوراني غورځنګ تاسو ته برابر کړې دي. روسیه په ماسکو کې ویزرګری د اپل مشهور ساعتونو ته یې بله بڼه ورکړه چې سمدستي د اعلان سره یې په زرهاو خلک د اخیستلو لپاره ورته نومونه ثبت کړل. هغوی دا ساعتونه په درې ډوله سرو زرو باندې پوښولي او تر ټولو جالبه خبره خو دا ده چې په لومړي ساعت باندې د جمهور رئیس ولادیمیر پوتین امضا، په دوهم باندې د لینن مومیا شوي تابوت او په درېیم باندې د امپراتور سټرس، کوم چې د سن پیټرسبورګ بنسټ ایښودونکی دی، امضاوي حق کړي دي. لکه څرنګه چې مو یاده کړه، دا ساعتونه د سرو زرو په اوبو باندې پوښول شوي دي او قیمت ته هم فقط 3000 امریکایی ډالر دی. چین په سلهاو کې د تیان سړکونو ته وتلی وو او د بودا د کلني مذهبي جشن څخه یې لمانځنه وکړه. هر کال د چین په شاوخوا کې د 2000 په شاوخوا کې تبتیان واټونو ته وځي، محلي کالي پر تنوي او د بودا د مجسمې سره یو ځای مذهبي او کلتوري نڅاوې کوي او د هغه د زوکړې جشن نیسي. لکه څرنګه چې تاسو یې هم وینئ، هغو رنګارنګ کالي پر تن کړي دي او تبتیانو د کلتوریکي ګډاو په ترسره کولو سره دې جشن ته نوره هم ښکلا ورکړه. لکه څرنګه چې ډېر خلک په دې جشن کې ګډون کوي، نو هرې خواته د کار مرستندویې ډلې ګرځي او د خلکو سره مرسته کوي چې چاته ځاني زیان ونه رسیږي. بوسنیا د 15000 په شاوخوا کې نندارچیان د بوسنیا مرکز سرایوو کې راټول شوي وو او د لوړې ارتفاع څخه د ټوپ وهلو لوبه یې ترسره کړه. دې ځای ته نه یوازې د بوسنیا څخه بلکې د نړۍ د بېلابېلې هېوادونو څخه په سلهاو خلک په ټوپ وهنه کې ګډون وکړ. په دې هېواد کې د ټوپ وهنې مسابقه ډېر لرغونی تاریخ لري. حتی د عثماني له وخته 450 کاله مخکې به ځوانان لوړې ارتفاعګانو ته ور وختل او لاندې به یې ځانونه اوبو ته راکښته واچول. نو دا و چې دې ځوانانو هم د 20 مترو په جګوالي سره ځانونه لاندې اوبو ته ورخطا کړل او په دې ډول سره یې لوبه پای ته ورسوله. او په پای کې برازیل د 400 په شاوخوا کې د طالبان د رو د جنیرو ښار ته څیرمه یو خرګوټي ته بله بڼه ورکړه. هغوی هر کال د 45 کلو را په دې خوا د ښار کورونه په مختلفو رنګونو باندې رنګوي او غواړي دې لرغوني ښار ته د سیلانیانو پام ور وګرځوي. د سینتا خرګوټي پس له هغه ډېر شهرت ته ورسید کله چې په 1996 کال کې د نړۍ د پاپ د موسیقي پاچا مایکل جکسن له دې ځایه لیدنه وکړه او خپله یوه سندره هم په دې ځای کې ثبت کړه. هغوی دا دیوالونه رنګوي او بیا د یوې اونۍ لپاره خلک د ښار کوڅو ته وځي او په دې ځای کې سندرې ګډاوي او خوشحالي کوي.
او د آشنا ټلویزیون خبرونه پم دې سره پای ته رسیدي. خو د افغانستان لپاره د آشنا رادیوي خبری خبرونه لږ شی به وروسته پیلي او د خبرونه وروسته د نجیبه نو شابه په خبرونه کې د افغانستان په خپلواکۍ کې د افغان ښځو په ونډه او نقش خبري کېږي. خپله پوښتنه یا نظر د نجیبه نو شابه د فیسبوک په پاڼې ورته لیکلی شئ او یا د ګډون لپاره په د ټلیفون شمیرې یاداشت ولیکئ 202 شپږ سوه نولس یو دېرش شپږ دېرش ورته زنګ وهلی شئ. تر بهم وخت سپارم.